السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دوستانو خدای وکړي چې ټول به ښه او جوړ یاست دوستانو د نن په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته در وښیم چې تاسو څنګه کولی سئ چې د دنیا هر چینل لایو وګورئ او د هغه رقم که په هغه کې فلمان وي د بالیوډ فلمان وي یا د هغه رقم د هالیوډ فلمان وي یا که هر فلم وي یا د هغه رقم د نړۍ هر چینل تاسو غواړئ چې لایو وګورئ که هغه د سپورټ چینلان دي که د کرکټ دي که د فوټبال چینلان دي که د هر شي چینل ده که تاسو غواړئ چې دغه ټول لایو وګورئ نو تاسو یې ډېر په اسانه طریقه سره کتلی سئ نو دوستانو په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته دغه طریقه درښیم د اپلیکیشن لینک ما تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې درکړی ده تاسو ډېر په اسانۍ سره کولی سئ چې دغه اپلیکیشن له هغه ځای څخه ډاونلوډ کړئ نو دوستانو چې د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو نو دوستانو که چیرې تاسو ویډیو لایک کړی نه وي مهرباني د سره وکړئ زموږ ویډیو لایک کړئ او د هغه رقم یې له خپلو ملګرو سره شیر کړئ او که چیرې تاسو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو مهرباني سره وکړئ په دا سور سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او د هغه رقم ورسره په دغه ګنټۍ نشان باندې لازمي کلیک وکړئ چې تر څو زموږ هره نوې ویډیو تر تاسو پورې اول در ورسیږي نو دوستانو که چیرته غواړئ چې د اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ د دې اپلیکیشن لینک ما تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې درکړی ده نو دوستانو تاسو په دغه ټایټل باندې کلیک وکړئ کله چې تاسو په ټایټل باندې کلیک وکړئ لاندې به تاسو راسئ دلته به ما تاسو ته اپس لینک لیکلی وي تاسو به دا اپس لینک باندې کلیک وکړئ او تاسو به هغه اپلیکیشن ډېر په اسانه طریقه سره له هغې ځای څخه ډاونلوډ کړئ نو دوستانو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو نو دوستانو د دې لپاره به تر ټولو مخکې تاسو په خپل موبایل کې یو اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ کله چې دوستانو تاسو د هغه اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ د هغه رقم تاسو راسئ په دې باندې به کلیک وکړئ او دغه به تاسو خلاص کړئ نو کله چې ګوره دوستانو دغه تاسو خلاص کړئ دلته تاسو نیکسټ دغه به ټول تاسو نیکسټ ووایي او د هغه رقم ګوره دوستانو که چیرې تاسو بالیوډ ووایي په بالیوډ کې دوستانو د نړۍ هر کم فلم چې وي یا کوم شو چې وي هغه ټولې دلته دی تاسو ته درښکار کوي نو ګوره هغه ټولې د ایچ ډي په شکل کې به وي دغه رقم که چیرې تاسو په بیک باندې ولاړ سئ او تاسو هالیوډ ووایي په هالیوډ کې هم دوستانو کوم شوګانې چې وي یا کوم فلمان چې وي هغه ټوټل دلته دی تاسو ته درښکاره کوي د هغه رقم دوستانو که چیرې تاسو لایو ټي وي ته راسئ په لایو ټي وي باندې کلیک وکړئ که د نړۍ هر چینل تاسو غواړئ چې وګورئ ګوره دوستانو اوس آی پی ایل شروع ده تقریبا که چیرې تاسو غواړئ چې آی پی ایل لایو وګورئ صرف به دوستانو تاسو په دغه چینل باندې کلیک وکړئ او آی پی ایل به تاسو دوستانو لایو سي یعنې تاسو به هغه چینل لایو کتلی سئ د هغه رقم که هر چینل تاسو غواړئ چې دلته تاسو په سرچ کې هغه سرچولی هم سئ او هغه چینل تاسو لایو کتلی سئ ګوره دوستانو په دې کې بیخي زیات چینلان دي یا که د فوټبال چینلان وي که د کرکټ چینلان وي که د ټینس چینلان وي که هر چینل وي هغه ټوټل دلته دی تاسو ته درکوي نو ډېر ښایسته او خوندور اپلیکیشن ده باید ټول یې په خپل موبایل کې خامخا انسټال کړي نو دوستانو که مې ویډیو خوښ شوي وي ویډیو خامخا سره لایک کړئ له خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ او د دا رقم ته نورو ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل خامخا سبسکرایب کړئ ځکه په دغه چینل کې موږ ستاسو لپاره هره ورځ د هغه رقم ښایسته ویډیوګانې اپلوډوو نو دوستانو په دعاګانو کې مې یاد ساتئ ملاوي په نورو ښایسته ویډیوګانو کې د خدای په امان